انتہائی قابل احترام مسلمانان ورونو، دا اللہ رب العالمین پدین باندې پیسہ خرچ کول، دا اللہ رب العالمین پلار کی پیسہ خرچ کول، دا رب العالمین تا قرض حسنہ ورکول دی، بل ذی رب فرمائی من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، سوک تی چی ما تا قرض حسنہ راکی. زما محترمو، دا دی آیات پا تفسیر کی مفسرین لکھی، دا آیات مبارکہ چی کلا نازل شوا، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا آیات مبارکہ بیان کو، حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ خپل مکمل باغ اللہ توقف کی، خپل تیار باغ اللہ توقف کی، قرض حسنہ ور کی. محترم و صدقہ نم پر صرف دا مال نہ دے، چاہتا اللہ مال ورکڑی ابد خپل مال صدقہ ورکی، چاہتا اللہ رب العالمین خصحت ورکڑی دلا سنو خدمت دام صدقہ دا، سترگ صحیح استعمال دے دا دسترگ صدقہ دا، دغوگنو استعمال درست دا دغوگنو صدقہ دا، دلا سنو استعمال درست دا دلا سنو صدقہ دا، دخپو استعمال درست دا دخپو صدقہ دا. محترمو، دویم خبرہ، دا صدقی تعلق صرف مالدار خلق سره نه دی، دا صدقی تعلق صرف دا علاقی خان او ملک سره نه دی، دا صدقی تعلق صرف دا علاقی ناظم او چیرمین سره نه دی، ارباب سره نه دی. زما محترم، و رب تعالی مال درکړی دی د خپل وسعت مطابق، تعالی الله وسعت د لسو روپو درکړی دی، تو ورکه د الله په نوم، تعالی الله وسعت د زرو روپو درکړی دی، ورکه د الله په نوم، تعالی الله رب العالمین مال ډیر نه دی درکړی، الله تعالی صحت ښه درکړی دی. په دې لاسونو د کمزورو خلکو ملاتړ وګرځا. چنانچہ روایاتو کې راځي، خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ داغ خلافت تے امیر المؤمنین یو طریقہ کار دو چھ رجسٹری اخے دے پاغی کی لکلی دی، پلانکے معذورہ، پلانکے کس پدد خدمت کئی، پلانکے غریب دے، اب یو مالدار تا حوالہ کرے دے، یو کنڈ دا یو امیر تا بے حوالہ کرے وا چھ اللہ مال ور کرے دے، ہر کس پہ کمزور بے تکڑ تا حوالہ کرو، بیمار بے صحت یاب تا صحت مند تا حوالہ کرو، داسی یو طریقہ کار جوڑ کرو. روایاتو کے راضی یو زل امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ راضی دا ابوبکر صدیق سے اگر رجسٹر اکتا سگوری چی یو طرف تا معذور دے بل طرف تا خادم دے، یو طرف تا بیوا دا کنڈ دا بل طرف تا داغی خادم دے، یو طرف تا غریب دے بل طرف تا امیر دے، یو یو غریب او یو یو کمزور تکڑو امیر تا حوالہ کرے دے. رجسٹر کے لان دے یو کنڈ تذکرہ دا، بوڑے دا، عمر رسیدہ، کمزوری، بیوا کنڈ دا، بل طرف تے لکڑی دی چی دا دید کور خدمت صفائی، دا دید کمری خدمت، دا دید خوراک خدمت، اوبا ڈکول، مشکیزہ ڈکول، دا کس نوم و سرنشتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سوچ کئی چی دا دی کس تا دا سی معلومی گی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نہر شوے دے، زب زم بیگالا با دا دی کور خدمت کو ما. چنانچہ روایاتو کرا دی، بانگونو ما لالو دا اذان پا وقت کے لالو او آواز کئی، اگا بڑے تا پوس کئی سو کی ویزو عمر ما صلی را غلی خدمت لا، و تیوے اللہ دی پتا رحمو کی زما دا کور خدمت شوے دے. حضرت عمر سے حیران شولارو، سبا پا دوے مشپا تحجدی جمعات کی اکو دا ازانون اڑاندے رالو، بیا آواز کئی، بڑے تپوس کئی سو کی وی عمر ما سترا غلی خدمت تا، وی اللہ دی پتا رحمو کی زما دا کور خدمت شوے دے. درم اورز باندی عمر رضی اللہ تعالی عنو پا جلال کرا دی، او دنیم شپین کی ناستو تیارے کی گوری جو سوک رازی او دا خدمت کئی، یو کس تیرالو بوزے والدہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختشو ورتوے من انتا تسوکی، بوزے کلو کا امیر المؤمنین خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے، وتوے اللہ دے پتا باندے رحم اکی. امیر المؤمنین چوے کتا دا ابوبکر صدیق سے پخبو پیزار نشتا، عمر سے وتوی اے ابوبکرہ اللہ دی منگٹول تانا قربان کی، پخپو دی پیزار نشتا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر عجیبہ جواب ورکا، اے عمر دا نگوالم چی زما دخپو پا کشاری باندی
تچا خوب خراب شی، تچا آرام خراب شی، اسوک بے قرار شی. دو خلق زما محترمو صدقہ دی ادا کا، دلا سنو د صدقی حق ادا کا، دسترگو د صدقی حق ادا کا، د وگونو د صدقی حق ادا کا، د خدمت یو مثالی خدمت پیش کو امت تا، آغا خدمت چی محمد رسول اللہ نے از دکڑیو یو مثالی زندگی امت تا پیش کا. زکا اللہ دستور و بشان اگردول، امام الانبیاء فرمائی اصحابی کن نجوم فبی ایہم اقتدیتم احتدیتم، زما صحابہ پشان دستور دی، دکم صحابی اتباع کوئی کامیابی بتاستا اللہ درکی. اللہ دی مونگ تر صحابہ اتباع نسیب.